اوے پجامے انومان یا رحمت ورگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دائے گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دائے پجامے انومان یا رحمت ورگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا او برکت د مفتی سے شاہ جہان دے شکر دے کلے پہ ودان دے یا برکت د مفتی سے شاہ جہان دے شکر دے کلے پہ ودان دے او شکر دے کلے پہ ودان دے دا بڑ بیری نم تر لری نن یادیگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا او پجامے انومان یا رحمت ورگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا او پکی ډیر خلی استادان دی خیست گلونا قدردان دی اوے پکی ډیر خلی استادان دی خیستا گلونا قدردان دی او خیستا گلونا قدردان دی او شپورز دا دین محنت کی دی خو مشغولیگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا او پجامے انومان یا رحمت ورگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا او خوار وار دی تری شاخونا دادی ددی برکتونا یا خوار وار دی شاخونا دادی ددی برکتونا او دادی ددی برکتونا وی خیر و برکت ترینا پا ہر لوری خوریگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا او پجامے انومان یا رحمت ورگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا او دا اللہ یولوی انعام دے زمونگا زانو مال قربان دے یا دا اللہ یولوی انعام دے زمونگا زن مالتی قربان دے او زمونگا زن مالتی قربان دے او دا کامیابی ترسو دستوری چیز لیگی گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا گولان تے پارغیگی نن بیا دستر بندی دا او پجامے انومان یا رحمت ورگی
ګلان دې پارېږي نن بیا دستر بندي دا ګلان دې پارېږي نن بیا دستر بندي دا او تورو تیارو لرا ډیوا دا د اخرت کلی تو خادا یا تورو تیارو لرا ډیوا دا د آخرت کلی تو خادا او د آخرت کلی تو خادا دین او دنیا مسلمه دواړه پی جوړیږي ګلان دې پارېږي نن بیا دستر بندي دا ګلان دې پارېږي نن بیا دستر بندي دا او پا جامعانو مان یا رحمت وریږي ګلان دې پارېږي نن بیا دستر بندي دا ګلان دې پارېږي نن بیا دستر بندي دا او کویا خدمت د عالمانو د پاک رسول د وارثانو یا کویا خدمت د عالمانو د پاک رسول د وارثانو او د پاک رسول د وارثانو او امداد الله امداد دا پکاريږي ګلان دې پارېږي نن بیا دستر بندي دا ګلان دې پارېږي نن بیا دستر بندي دا او پا جامعانو مان